Ye deja kadarmane da waza po wana stadium ke vilur ye da musa assistant commissioner amir nawaz sahib vilur dai no nan chata yani pejam al pakistan football tournament final dai che de bal de achaman o de green chashma miran shap mas ke liji es hisab la ka tamashai khotwine har kuli wine a khwaki che grunde ka mai khushta de tu sani ata ikraw khudur ziut ay khal khudur ziut shaukin dai de football maqsam sani ata che da da pura sawo kai یقیناً جنن ډیره د خوشی موخه ده او تاسو ګورئ چې یو جیم پیک کراوډ چې څنګه چې پوره پاکستان کې وتا تا د لوبو داسې تو شوقین د امن داسې شوقین ډیر کم ګراوندونه ملاویږي او انشاءالله چې کم د نن د ټورنمنټ د ګوانا چې کم ارګنایزنګ کمیټه یې راس کړی ده زه دې ته مبارکباد یو یم چې دومره ښایسته ټورنمنټ د ارګنایز کو او دې کې د چترال نواخله تر بولانه پورې او د خیبر نواخله تر کراچۍ پورې ټیمونه یې سا واخیسته او دا یو ډېر ښکلی میسیج د وزیرستان نه د پوره پاکستان ته چې راشئ وزیرستان د امن خاوره ده ایوانه د امن خاوره ده او د دې خلک د لوبو او د امن مینه ناک خلک ته چې څرنګه ته وویله چې دی د فوټبال فیسیلیټیز یا نور د سپورټس فیسیلیټیز نو الحمدلله کی پی ګورنمنټ سی ایس کی پی کے جناب ڈاکٹر قیاسم نیاز صاحب کمیشنر ڈی ہان ڈویژن جناب یا خنزادہ صاحب او ڈی سی سعود خالد اقبال صاحب دا واضح احکامات تھی چتاسو دا نوے کل دا نوے زوان پا پازیٹیو ایکٹیویٹیز کے انگیج ساتے بلکہ شرم پوری نش پسند